بسته خلاصه کړئ، لاندې توکي راوباسئ، یو سواب، د معاینې کارت، یوه نلکه او د لارښوونې پاڼه د هغه پاکټ خلاص کړئ. تاسو به د معاینې کارت ترلاسه کړئ. د سواب بسته خلاصه کړئ. دا سواب د بره پلاستیکي برخې نه ونیسئ او راوی باسئ. د سواب په برخه باندې لاس مه لګوئ. په آرامه او احتیاط سره دغه سواب د پوزې سوري په دننه برخه کې ووهئ. معمولا د سواب نیمې نه تر درېیمې برخې پورې د پوزې سوري کې دننه کیږي. دغه سواب بروش باید 15 ځله یا ډیر ځلې د پوزې په سوري کې دننه تاو را تاو شي. د دویمې پوزې نمونه هم ترلاسه کړئ. همداشان پام وي چې د پوزې دواړه سوري په یوه سواب مګل کیږي. سواب ونیسئ او نلکه پورته کړئ. نلکه په عمودي ډول یا ولاړ ډول کیږدئ. سواب په نارنجي پوښ سره بند کړئ. سواب شیشهیي نلکه کې کیږدئ. ډاډه اوسئ چې د سواب برخه د نلکې په لاندې برخه کې کیښودل شي. بیا سواب په نلکه کې 15 ځلې وښوروئ. د نلکې دواړو اړخونو ته ښه فشار ورکړئ تر څو د سواب څخه مایع ووځي او سواب راوباسئ. په نارنجي پوښ سره یې بیا بند کړئ. کارول شوی سواب بیرته په خپله بسته کې کیږدئ. د معاینې کارت په یو پاک هوار ځای کې کیږدئ. د نلکې پورتنۍ برخې څخه یو وړوکی صاف پوښ لرې کړئ. د نمونې څخه درې څاڅکي د معاینې کارت په وړوکي بوتل کې واچوئ. بیا پوښ پرې بیرته کلک کړئ. لطفاً د 15 دقیقو لپاره په تمه پاتې شئ تر څو د معاینې پایله ترلاسه کړئ. که چیرې د 15 دقیقو پورې په تمه پاتې نه شوئ نو د معاینې پایله به ناسمه وبلل شي. وروسته له دې چې د معاینې پایلې ته مو 15 دقیقو لپاره په تمه شوي وی، تاسو باید دا پایله تر 15 دقیقو لپاره ولولئ. د پایلو لوستلو لپاره که چیرې معاینه کې مو یوازې یو لاین یا کرخه ښکاره شي نو ستاسو د کووید-19 پایله منفی ده. که دوه کرخې ښکاره شي د کووید-19 معاینې پایله مو مثبت ګڼل کیږي. لطفا ډیر په دقیق ډول وګورئ تر څو په یو یا دوه کرخو ډاډ ترلاسه کړئ، ځکه چې که د ویروسو کچه ټیټه وي نو دویمه کرخه ډیره نازکه ښکاري. ښه خبره دا ده چې د معاینې نتیجه د برق په رڼا کې وکتل شي تر څو د معاینې نتیجه مو صحیح معلومه شي او د څرنګوالي په اړه یې ډاډ ترلاسه شي.